بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کتونکو د پښتو ټي وي نمونږ تاسو په خدمت کې حاضر. کتونکو کم دین چې خلک د سوال نه منې کوي، خو نن هر بازار کې هر کوڅه کې سوالګران ناست دي او سوال کوي. نو دا څومره د شرم او افسوس خبره ده او په اسلام کې سوال کول منع دي. کتونکو نن به موږ تاسو ته کم خلک چې سوال غواړي او څوک چې سوالګرو له پیسې ورکوي د دې باره کې به تاسو ته معلومات درکو. او د هغې نه مخکې کتونکو تاسو زموږ پښتو ټي وي چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور دباو کړئ چې زموږ نورې ویډیوګانې تاسو ته په وخت دررسي. کتونکو که چېرې تاسو په لارو کوڅو کې چې کم پوډریان ناست وي یا بل څوک سوال غواړي او تاسو ورله څه ورکړئ، نو د هغې نه مخکې د حضور صلی الله علیه وسلم د ورکولو طریقه او د حضور صلی الله علیه وسلم د سوالګرو باره کې دا ارشاد وورئ. کتونکو سوال یو داسې لعنت دی چې زموږ معاشره په خپلو لاسو کې نیولې ده او روزانه بنیاد سره په لکونو خلک خیر غواړي. که چېرې کور کې ناست یې نو په کور باندې د سوالګرو رش وي، او که چېرته په دکان کې ناست یې، که په لاره روان یې او که چېرته کې د ټریفک په سیګنل باندې ودرېږې د سوالګرو رش په د باندې وي، او که جومات ته مونځ له لاړ شې او روزې د جومات مخې ته هم دغه سوالګر ولاړ وي. د وړوکي نه واخله تر د غټو غټو حکمرانانو پورې مونږ د سوالګرو نه ډک یو، او زمونږ ملک پاکستان هم په سوال روان دی او د IMF او د ورلد بینک نه سوال کوي او په سود ته قرضې اخلي. او د حضور صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق هر ځای کې ذلیله او رسوا کیږي. کتونکو که چېرې تاسو سوالګرو له لس او شل روپۍ ورکوي، نو تاسو له پکار دي چې او پیژنې حضور صلی الله علیه وسلم بس کول او د سوالګرو دپاره هغه څه فرمایلي وو. د حضرت انس رضی الله تعالی عنه نه دا روایت دی چې یو انصاری د حضور صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو. نو سوال یې ترې وکړو. حضور صلی الله علیه وسلم ورته او فرمایل چې ستاسو کور کې څه دي؟ نو صحابي ورته او فرمایل چې زمونږ په کور کې یو پیاله او یو ټاټ دی. نو حضور صلی الله علیه وسلم ورته او فرمایل چې لاړ شه او هغه وروړه. نو صحابي لاړو. نو حضور صلی الله علیه وسلم له هغه ټاټ او پیاله وروړه. نو حضور صلی الله علیه وسلم ناستو صحابیانو ته او فرمایل داسې څوک شته چې دا واخلي؟ نو یو صحابي ناستو هغه ووی چې دا به زه په 2 درهمه باندې واخلم. نو حضور صلی الله علیه وسلم ته هغه 2 درهمه واغستل او پیاله او ټاټ هغه صحابي له ورکو. او حضور صلی الله علیه وسلم بیا دې سوال کوونکی صحابي ته متوجه شو او ورته یو فرمایل چې لاړ شه او په 1 درهم باندې کور والا له روټۍ واخله او په دې بل درهم باندې ځان له تبر واخله. کله چې دغه صحابي لاړو او تبر یې واغستو، نو بیا ورله حضور صلی الله علیه وسلم په هغه تبر کې په خپل مبارکو لاسو باندې لاس کې واچو. او حضور صلی الله علیه وسلم دې صحابي ته او فرمایل چې لاړ شه او ځنګل کې خشاک کوه او هغه دلته کې وروړه او خرڅوي، او بیا 15 ورځې پس مال بیا راشه. 15 ورځې پس دغه صحابي د حضور صلی الله علیه وسلم د حکم مطابق د حضور صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو چې ما 10 درهم ځان لا وګټل او د 10 درهم مې کپړې واغست او د 10 درهم مې کور والا له خوراک واغستو. نو حضور صلی الله علیه وسلم ته او فرمایل چې دا د ستا د پاره ډیره ښه خبره ده، او ورته یو فرمایل چې سوال د غونډو د قیامت په ورځ بستا په مخ باندې خراب نه هوي، کوم چې ستا د پاره خبره نه ده. د حضور صلی الله علیه وسلم په دې واقعیا زموږ د پاره 2 سبقونه دي. یو خو د سوال کوونکو د پاره چې سوال مغواړي، او بل د خلکو د پاره کوم چې سوالګرو ته امداد ورکوي. کتونکو دغه صحابي ډیر زیات غریب وو او بیا کور کې صرف یو پیاله او ټاټ لرلو، خو چونکې په خپل لاسو روغ، نو ځکه حضور صلی الله علیه وسلم ورلا تبر واغستو چې مزدوري کوه او سوال مغواړه. کتونکو داسې بالکل نه ده چې حضور صلی الله علیه وسلم په سوالګرو باندې سوال بالکل بند کړی دي. په صحیح مسلم کې یو حدیث دی کومه کې چې حضور صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د 3 کسانو نه علاوه چاته هم د سوال کولو اجازت نشته. یو هغه کس چې بی ګناه پس جرم کې گیر شي او د خپل راخلاصولو د پاره سوال غواړي تر هغه وخت پورې چې هغه راخلاص شي. بل هغه کس چې د قدرتي اپت لوجي یې خرڅ تباشي تر هغه وخت پورې چې واپس په خپل خپو ودرېږي. بل هغه کس چې قحط په تیر شي او 3 غټ مشران یې د دې ضمانت ورکي چې او په دوی قحط تیر شوی دی. د دې نه علاوه چې څوک هم سوال کوي او خیر غواړي هغه بالکل حرام دي، او چې د سوال دا پیسې خوري دا حرامي خوري. اسلام کې خلکو ته لاس نیول صرف د غټو مجبورو په وخت کې دي، بغیر د دې نه سوال غوښتل او هغه خپل حق ګڼل. د حضور صلی الله علیه وسلم ارشاد دی چې یو کس سوال کوي
او د سوال د وجې غني شي نو هغه جهنم کې ځان له اور ګوري. نو یو صحابي ته تاسو کو چې څنګه غني؟ نو حضور صلی الله علیه و علیه وسلم ورته او فرمایل چې د هغه د سار او ماخام روټي پکېږي. کتونکو مونږ ته پکار دي چې لیک سوچ وکړو چې کوم خلک مونږ سار او ماخام ووینو او خیر غواړي نو هغوی خو د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم د احکاماتو غلط استعمال کوي. کم خلک چې په هغوی باندې زړه اوسیزي او لس یا شل روپۍ ورلور کی نو هغوی هم د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم په سنتو باندې نه چلیږي. حضور صلی الله علیه و علیه وسلم لبا چې څوک راغلل نو هغه به ورته د مهنت کولو تلقین کو. کتونکو کو چرته تاسو د چا مدد کول غواړئ نو د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم د ارشاد مطابق د هغه مزدوري د هغه د خولو د اوچېدو نه مخکې ورکې او په هغه کسانو کار کوي کم چې سوال کول خپل بې عزتي ګڼي. کتونکو نور داسې قسم ویډیوګانې لپاره زموږ پښتو ټي وي چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور دباو کړئ چې زموږ نوري ویډیوګانې تاسو ته په وخت در رسي.